اکسل کې موږ درې ورځې درس ویلو او درې ورځې درس کې درس کم ځای ته رسولې وو فارمیټینګ کنډیشنل موږ ویلې کنه. د نن ورځې درس دی ټیبل صحیح یا فارمیټ ایز ا ټیبل. فارمیټ ایز ا ټیبل په هغه صورت کې کارو چې کله موږ یو ټیبل ولرو او په دې ټیبل باندې وګورو څه ډیزاین اپلای کړو. اگر ڈیزائن نه تیار جوړ شوی شکل په کوم ځای کې شته فارمیټ از ا ټیبل کې تیار موږ جوړ شوی ډیزائن نه لرو صحیح. څو رقم ډیزائن دی مثلا زه یو نه یو د دې ډیزاینو څخه دغه سره واخلم. چې کله دا ډیزاین راواخلې تا ته یو ټیبل شانت راځي او دلته یو جال خورې درته وایي چې ستا د ټیبل ایریا هم دومره دی کچیر کم ساحه در نه پاتې وی سلیکټ شوی نی. مثال داسې لکه یو ټیبل چا دې سلیکټ او خبر نه دی یو رو ترې پاتې نو چې دا کله یو ټیبل باندې کم ډیزاین اچي ټیبل ورته وایي کم ساحه در نه پاتې هغه پکې سلیکټ کا کدر نه پاتې وی دا ټیک مارک دلته کلیک ولګوي او بیا راشه دا په خپل دې سلیکټ کا ټول دې سره واخله او اوس ورته وایي چې زما د ټیبل ساحه تر دې ځای پورې ده. ورپسې وای مای ټیبل هاز ا هیډر زما ټیبل چې لري ای هیډر لري ان وان لري سریز لري. کچيري هیډر واخلو نو څه بوشي چې په دې سر کې د غلمړی رو چې ده دا برته از هیډر را واخلي او په دې کې برته بټنونه جوړ کی چې بیا ته کولای شي یو رو هاید کې یو رو فلټر کې یو رو سورت کې وغیرہ وغیرہ. خیر ارزومره چې ما سلیک په دې ساحه کې مداد سره واخسته دا ټول په دې ټیبل کې شامل راغی. د شامل سره سره تاسو وګورئ کوم رو ته چې مونږ ویلو چې مونږ هیډر لرو کنه ګوره په هغه ځای کې تاسو د سي بټنې جوړې کړې. که یو کس وایي چې مثلا دا شکل یا دا ډیزاین په ټیبلز باندې خو مونږ که یو ټیبل د سي سلیکټ کو دې ته مونږ ډیزاین او شکل وغیرہ وغیرہ هم نه هم ورکولې شو کنه. مثلا هم تراشم او ورته وایم چې دې ته یو ټیبل ورکه په دا شکل کې او ټیبل ته مثلا په دې شکل کې ټیکس ترنګ ورکا په دې شکل ټیکس ترنګ ورکا او ټیکس نه بعد مثلا په دې شکل کې ورته هایلایټ ورکا. د دې ډیزاین او د دې ټیبل ډیزاین ترمنځ فرق دا دی چې دا یو ساده ډیزاین دی خالی او کلر دې پی واچولو لیکن هغه تا تا هغه ټول فیلډز درکې چې په یو ټیبل کې په کار راځي کم کم فیلډز په کار راځي اوس تاسو وګورئ. مثلا دا یو شکل می واغسه هیډر می واغسه او کیمیک یو خود ټول ټیبل ډیزاین چینج شو وګورئ. رو کالمز کالم او رو نه علاوه تاسو د سورت او فلټر د پاره ټول په هغه درکې آپشنز درکې صحیح شو دا وګورئ. وس خود دا ټول مثلا رینیم نه دی دا خان معلومی کنه کچیر دا نیم وی دا فادر نیم وی دا جاب وی دا سالری وی ام دس بونس وی اوور ټایم وی ټوټل وی ټیکس وی وغیرہ وغیرہ. اوس یو کس وای په دې ټول کې مثلا دغه نمونه کې مثلا احمد هم شتا نسیم هم شتا صحیح او دا فرض کوم سره نیم دی نو په دې ځای کې بیا ته کولای شي چې ورته وایي په دې ټول ټیبل کې ماته د احمد ښکار نه شي اوکې ولګوا نو په دې ټول ټیبل کې بیا احمد ایست شو. کچیر دا ساده ټیبل وې نو دا تا نشو کولای تر سوچ ته یا تا یو مکمل رو نه ډیلیټ کړي ګوره په دې کې تاسو ته یوازې دا درې نومه ولې ښکاری ځکه چې په دې ټول ټیبل کې هم دا درې نومه دي نور ټول خان دي ګوره غزل ته مثلا یو نوم خان شو بل نسیم شو بل فهیم شو بل وحید شو بل وقار شو بل نسیم شو بل جعفر شو ګوره اوس به تاسو هغه فیلډس کې وګورئ چې داسې نمونه به پکې نور هم اضافه شوی ګورئ. که څوک غواړي چې په دې ټیبل کې دغه نمونه د ښکاره شي نو هغه د ټیک مارک ولګوي او که ټیک مارک یې ایسته که بیا هغه په ټیبل کې نه ښکاري نو څنګه چې په دې یو کې دا په دې نور کې مشته دا سورت وغیرہ وغیرہ تاسو ویلئ A to Z نمونه سورت کا Z to S نمونه سورت کا بائی کلر سورت کا صحیح وغیرہ وغیرہ. خا په دا شکل چې ما کله دا دلته یو ټیبل ور اضافه ک نو د ټیبل سره د دې ډیزاین کې د پراپرټی خلاصي صحیح. پراپرټی کې لمړی کمانډ دی ټیبل نیم د دې ټیبل سنوم دی کس نوم ورته ورکه مثلا ورته ورکه چې مای کانټاکټس یا مثلا وای چې سالری سلیپس دا کوم ټیبل دی دا په دې ټول ایکسل کې هغه ټیبل دی چې سالری سلیپ د نوم دی
what salary sheet مثال دا سی انوم دے ورک دا دی ٹیبل سنوم دے سالری شیٹ انوم دے کچیر ٹیبل ورکوٹا کول غاڑی یا کم نور ساہی پاتی دی آغا ہم پا دی ٹیبل کرا وستل غاڑی نو دا ٹیبل سائز دا دی وی ری سائز ٹیبل ٹیبل سائز ری سائز کا یعنی که فیلن دی سائز سر رازی نہیں کنا کم رو پاتی اما آغا پا خوانے خبر جدا دا سر واخلا او ور تا دا رو ہم ور سر واخلا یا دا کالم ہم ور سر واخلا اوکی ولگا اس پا ٹیبل کی دام شامل شو مثلا دلته نوم و موږ سره نمبر نه و فرض وکړه دا موږ سره شو آی ډي نو اوس دا هم په دې ټیبل کې څه شو در سره داسې د آی ډي نمبر په شکل په دې لیست کې شامل شو بیا راځو ډیزاین ته ورپسې د سمرایز وید پیوټ ټیبل دې لپاره زه یو صاف ټیبل جوړوم تر څو تاسو ته معلوم شي زه مثلا لیکم نیم په دې کې لیکم جاب پدی کې لیکو سالری پدی کې مثلا لیکو چې اوور ټایم پدی کې لیکو ټوټل ټوټل رازم یو فارمولا مثلا اجرا کو مساوي کیږي مثلا د ماش جمع کوي د اوور ټایم سره انټر اوس انټری کو یو انټری سره خان دی بل احمد دی بل ماشوق دی بل نوید دی جابز کی مثلا دوی ٹول ڈرائیورز دی صحیح نده سی آکا دا جاب پیورز کا پوست ٹولی کو سیلری مثلا دا چاد وست و شو دوم رای اوور ٹائم دا دی سالور سو شو دا دی پینز سو شپاک سو صحیح شو ان دا ټوټل چکم دی دا داسې ډرګ کړه په ټوله باندې سمپلی یو تاسې جوړ کړه یس معمولی ټیبل شانتې دغه ټیبل ما دې سلیکټ کړه او په دې باندې مې یو سټایل ور اپلای کړه چې ار یو سټایل وی مثال ما دا سټایل پې اپلای کړه اپلای نه وروسته وایي سمرایز وید پیوټ ټیبل یو خدا دا ټیبل اوپن شکل سره پروت دی اوس کچیرې ته نه غواړې چې ټیبل اوپن شکل سر پروت وی نو د دې پیوټ ټیبل را واخلا صحیح پیوټ ټیبل په کوم نوم اخلي ټیبل 3 نوم دا ک چینج نوم چینجي یوز ایکسټرنل ډیټا سورس ایکسټرنل وی بیرونی ډیټا تا یعنی په دې ټیبل کې غنور دا د دې ځای کې راځي او هغه په ایکسل کې وایم نه ځکه دا ایکسټرنل ډیټا دا معنا دا چې په دې ټیبل کې د بیرون نه سره کنکشن ولاګاوا چوز کنکشن اگر بیرون کم ځای کې ده مثلا یو ټیبل د اکسس کې یو ټیبل د بل ځای کې اگر غواړي په دې ټیبل کې ور اضافه کی نو په دې صورت کې بیرونی ټیبل نوم کار اخصل شو نیو ورک شیټ کې د دې سو باسا پیوټ ټیبل وباسا یا په ایگزیستینګ پم دې شیټ کې راو باسا په ایگزیستینګ کې بیا د ځای باندې سې کلیک ولا غوا را شدل تور تا ایریا سلیکټ کا چې کم ځای کې د نتایج ته وباسې زو نیو شیټ کې راکا او دا اوکی و لگوم او دا خدا اکسٹرنل وی تا لگوله و دیتا دا سلیکٹ کرده نده نوزا بارتا همین چی نیو شیٹ کده دی دیتا نتایج را کر گره دا یو چارت یو ٹیبل غندی جوڑی گی اوس تا خو خدا چی پده ٹیبل کی ده کم کم فیلٹو نشو کول غواری شو که چی کم نشو کهی مشو که مثال زوائم پده ٹول ٹیبل کی نمونه را کر گره ٹول نمونه بدر کی تا تا چی پده که یوازی احمد خان معشوق او نوید ده ټوټل دومره نمونه دي ګوره وز ټول ټیبل نه خلمل ته خلاصه ټول ټیبل پروتو صحیح زوایم پوسټو نمبر کچ دا کسان سکاره دي نو پوسټ هم واخلا پوسټ نه علاوه سالریان واخلا سالری نه علاوه اوور ټایمز واخلا او اوور ټایم نه علاوه ټوټل واخلا صحیح شو نو په دې شکل تا سره ټول فیلز راغې اوس د پیوټ ټیبل ګټه خرچی شي شو دا خو مخکې هم هم دسی وو د دې ګټه دا شو ګورې احمد ته لیکلې ډرایور په دې احمد باندې ماینس علامه ده ته دا منفی مثبت کا دا مثبت کا دا مثبت کا دا مثبت کا ګوره کتا سره یو اوږد لیست وي د سل یو نیم سل کسانو او هغه کې ډیر زیات فیلډو نه دا فیلډو نه پیو ټیبل درته راځم کوي اوس یو کس درته وایي کنه چې احمد مثلا دومره سالاري اخلي دومره اوور ټایم ټوټل دا څه کار دی چې ته په دې پلس کلیک کې درته وایي دا ډرایور دی بس دې ته پوزیشن پټ کا خان څه کار دی دا ډرایور دی
او مثلا نوید څه کار دی؟ دام ډرایور دی. صحیح. نو د ټیبل خلاصې د څه وایي؟ پیوټ ټیبل وایي. په دې شکل تاسو د ټیبل پیوټ ټیبل اخیستلی شي. ډیزاین ترازو دین وروسته ریموو ډوپلیکیټس وایي. که په یو ټیبل کې د یو نه زیات نمونه یو رقم چا لیکلی وي هغه ریموو کړه، نه مې په کار. نو په دې کې خو سخت زیات دی، ټول خان دی که نه. نو ریموو ډوپلیکیټ باندې چې کلیک ولګئ تا ته وایي چې په دې کالمونو کې ګوره دغه دغه نمونه چې دي ټول یو شانتي دي، څه کول غواړي دې سره؟ سلیکټ آل اینڈ دین اوکے. نو ډوپلیکیټ واز فاؤنډ. وایي ډوپلیکیټ پیدا نه شو. ولې پیدا نه شو؟ ډیډ آی سلیکټ اینی نیم؟ خر اعظم فرض کام دی شیټ ته، دی شیټ ته راځم. ګوره په دې کې نوید دی، نوید نه علاوه زه مثلا یو بل نوم پکې واچوم، دا معشوق هم نوید کوم. معشوق مې نوید کړ. اوس دا ټیبل سلیکټ کوم، ورته وایم چې ریموو ډوپلیکیټ. تاسو وګورئ چې دا یو نوید به دې ځنه څه کی ختم کی. تا ته وایي ډوپلیکیټ په چی شي کې درته ولټوم؟ پوسټ نیمز کې، یعنی په نومونو کې. په دې کې ډوپلیکیټ درته ولټوم. پوسټ، پوسټ کې مشته ټول ډرایوران دي. سالري کې نشته. اوور ټایم کې شته دی، دیرش دیرش کنه. او په ټوټل کې زمدا سه وکړه، ټوټل کې ملټوا، سالري کې ملټوا، اوور ټایم کې ملټوا، خالي نیمز کې ولټوا. اوکي ولګوا. نو ګوره وای ون ډوپلیکیټ واز فاوند. یو ډوپلیکیټ پیدا شو چې هغه نوید واغه دی استه کې. ورکه زه دا ځلې ورته وایم چې ډوپلیکیټ څه د کوم ځای نه لري کا؟ د سالري نه لري کا. نو بیا به ته وګوري د پوسټ نه چې بیا به دا ټول لري کینو. یو دانه به درته پاتې کی خلاص. یو دانه پاتې شو، درته وایي دوه نور هم داسې شکل کیو. په دې پوه شئ ډوپلیکیټ تاسو سره مرسته کوي بغیر د دې نه چې ته لوی ریکارډ ولټای چې څو کسان سره نمونه مشابه دي. بس ډوپلیکیټ کې ولیکه ایسته به کی. که څوک دا فیلډز نه غواړي، مثلا دا سورت او دا نمونه ټیک مارک او فلټرایزیشن وغیرہ وغیرہ نه غواړي، نو په سمپلی کنورټ ټو رینج کولای شي او دا دوباره ساده ټیبل ته اړي. صحیح. اوس ټیبل ساده ټیبل شو. دین وروسته ایکسټرنل ډیټا دا ایکسل په دې ټیبل کې بیرونی ډیټا اچول عبارت دی ایکسپورټ نه. مانا ایکسپورټ او نور ډیټا، نور ډیټا کا اکسس وی کا ارشی وی. صحیح. ایکسپورټ شیر پوینټس. شیر پوینټس مانا دا چې کچيري تا کنکشن درلودای یا مثلا سرورز کې کار کې سو کمپیوټر نه شیر کړی دی او شیر پوینټ جوړ شوی دی. شیر پوینټ مانا دا چې یو پوینټ جوړو چې دا غین ار یو کمپیوټر ډیټا واخلی شیر کی. نو بیا ټول آپشنز د کوم ځای نه شروع؟ د ایکسپورټ نه تر ان لینک پوری، چې موږ بیرونی ډیټا نه لرو. سودا پریګدو رازو هیډر تا. دا د ټیبل هیډر په دې ټیبل کې وی او نه وی. کچیر استا ټیبل ټوټل رو ولري چیرته د جمع کړي دی، دا ټوټل رو ورسره وی او کنی وی. ګوره که ټوټل رو ورکه او تمانته کې درته وای دا ټول مساره فل 190 روپے شوی. بینډډ روګانې دا د رو او کالمونو ترمنس دا رنگونو چې کوم توپیر دی دا وی ک نیوی. فرست کالم ولری دا تاسو په ورډ ټیبل کې ویلې. صحیح. اما غسه لاست کالم دی بینډډ روز دی او هغه د ټیبل ډیزاین دنو چې په آر یو ډیزاین دی دا سی راواخست. صحیح. مثلا دا یو دا او تاسو سره په هوم مینو کې ټیبل. باقي نور څومره چې په کې تاسو کار کوي اما عمر په کې پویږي. یوازې یو کمانډ چې پکې پات شو چې هغه مې کار نک هغه شو بیرونی کنکشن. او بیرونی کنکشن معنا دا چې په ټیبل داسې دریګو د دې لپاره چې شي په کار ده بیرونی کنکشن په کار تر څو ټیبل ور سره وصل شي. دې په سي در سره کمانډ راځي نیو سټایل. نو نو سټایل نه ک جوړول غواړي. مثلا دا یو ټیبل می سلیکټ کړی دی هول ټیبل. په ټول ټیبل کې هغه کول غواړي چینجز راوستل غواړي. که چینجز راوستل غواړي نو فارمټ ترا شو خپل اوس ډیزاین جوړ کا. مثلا خطی بولډ کا، سایز زیات کا، رنگي دا نو هغه خبرې دي کوم چې تاسو تیر درسو کې ویلي بارډر ولا ورکو. صحیح. شو په دا شکل کې فیل کلر ولا اچو. مثلا په دې شکل کې فیل افیکټس هم ور باندې دا شکل کې اچو یا مثلا ڈیگنال وغیرہ وغیرہ. نو چې کم سٹائل دلته جوړ کا اپلای شو اوکی د کا هغه با کتا ټیبل سلیکټ کړي نو په سلیکټ شوی ټیبل به اوتوماتیکلی اپلای شو. کا اپلای نه شو او ټیبل سلیکټ کی بیا ورته راځي دلته نیو سٹائل چې کې
جوړ وکي. که په هول ټیبل کې چینجز راوړې دي ځنه کېږي، که یوازې فرسټ کالم کې راوړې، سیکنډ کالم کې، روګانو کې، دا نو دلته وګوره چې ته په څه کې چینجز راوړې. صحیح ده، هول ټیبل کې چې کوم چینجز راوړې بای ټیبل در سره سلیکټ وي. صحیح، او بعد د هغې نه به اوکې کې پې، بیا به نو څه شي اپلای به شي. ښه، بیا دا کوم سټایل چې مونږ جوړ کړه هغه دا دی. ښه، چې کوم سټایل تا جوړ کړه هغه به اوتوماتیکلی در سره دلته اډ شي، بیا به پیسه کې اپلای به کی. او که د دې ټیبل بیا پیوټ ټیبل اخلي، هماغه پیوټ ټیبل سټایل دی غوندې شو که هغه کوم چې مونږ په ډیزاین کې همدا اوس دلته وویلې. بیا هم تر ازما دې پسې سیل سټایلز دی. سیل سټایلز معنی دا چې دا کوم ټیبل مونږ اغستې د دې سیلونو ته سټایلز ورکو. مثال زه وایم چې دا مثلا ټوټل دی، دا پیسې دي، نو پیسو د پاره کوم یو سیل سټایل صحیح دی داسې راشه. یا هیډنګ وګوره، زه وایم چې دا زما لومړی هیډر چې دا هیډنګ ده، نو هیډنګ ته باید د هیډنګ سټایل ورکم. دا بل چې دی مثلا دا یو دې ته بل سټایل ورکم. نو دا سټایل چې کوم یو سټایل ته اخلي، مثلا پرسنټیج والا، که چیرې فیصدي او پیسې دي چېرته لیکلې هغه دا دي، وغیره وغیره، نور ټایټل دپاره دا دي. هر یو سټایل چې تا راواغسته دا نو سټایلونه دي. صحیح شو، مثلا زه هم دا هغه نمرې دي چې مونږ دې ته ویلي چې اوسط نمرې دي، دس از ګوډ، یا مثلا بیډ، دا نمرې چې دي نسبت ښه دي، او دا نیچرل، ویری ګوډ. داسې کلرز وغیرہ وغیرہ تاسې سټایلز د کوم ځای نه سیل سټایلز نه جوړولی شئ. څنګه چې په دې ټیبل کې همدغسې نیو سټایل او نوی سټایل د جوړولو سیلونو دپاره نیو سټایل شته دی. مرج سټایل، مرج معنی دا چې څو سیلونه یو ځای کا، هغه تاسې په دې ځای کې ویلی دی مرج. دا یې ګورې چې کله سیلونه مرج کول، اکراس وغیرہ وغیرہ، په دې باندې پوه شولی. ورپسې راځي انزرټ. تا یو ټیبل جوړ کړ، یو کس درته وایي په دې کې لږ شانتې ډیټا، مطلب روگان یا کالمونه زیاتول او کمول وکړه. څنګه زیاتول کمول؟ مثلا دا یو ټیبل دی، په دې ځای کې درته وایي چې بل شی انزرټ کړه. نو انزرټ ته راشه، اوس درته وایي چې شی انزرټ کړم. ورته وایي په دې ځای کې چې زه ولاړ یم یو بل رو انزرټ کړه. نو یو رو به درته څه کړي؟ انزرټ کړي. کوم ځای کې زه ولاړم؟ مثلا زه دلته ولاړ یم، انزرټ وکړه څه شی؟ یو رو. ګوره یو رول درته اضافه شو. که دې ځای کې ولاړې کوم کالم هم انزرټ کړې، نو ورته یو کالم انزرټ کا. نو دې ځای کې بل کالم هم انزرټ شو. کالم بیا رینیم کا، مثلا نیم ودلته فادر نیم ولیکه. صحیح، په دې منظور باندې موږ سره اضافه کوو روګانی او کالمونه په دې شکل کې، تاسې پکې انزرشن کولی شئ. بیا راځو انزرټ ته. دا ځل درته وایي سیل. مثلا دې سیل کې زه ولاړ یم، ورته وایم انزرټ وکړه څه؟ یو سیل. یو سیل یې درته څه کړه؟ انزرټ کا. همدغسې رو ابو معنی د دې خان نه بره یو رو پکار ده، نو دلته راشه ورته یې انزرټ وکړه رو ابو د ده نه بره. صحیح شو، نو د احمد نه بره د خان د دې په منځ کې یو رو اضافه شو. انزرټ ټیبل کالمز ټو لیفت. یو کالم اضافه کا کم طرف ته؟ چپ طرف ته. مثلا زه دې ته ولاړ یم، ورته وایم یو کالم چپ طرف ته بلم اضافه کا. نو یو کالم به چپ طرف ته اضافه کی، دا کالم هم رینیم کا. اصلا کې دا د کالم ښه ډیر غټ دی، تاسو ته نه ښکاري چې شی انزرټ شو چې شی نه شو کنه. ښه، نو زه به راشم دې ته څه ورکم په دې شکل کې، یو سټایل به ورکم. بل انزرټ شیټ، یو کالم انزرټ کول دی او یو رو انزرټ کول دی. چیرته چې ولاړې هلته ما رو انزرټ کړه کنه، یو سات مخکې کالم یې انزرټ کړه. اوس وایم یو مکمل شیټ راکړه. اوس ما سره څو شیټه دی؟ ګوره یو دوه درې څلور شیټه دي کنه دي. وعلیکم السلام. کبل شیټ هم انزرټ کول غواړم، نو سمپلی دلته راځو. صحیح، او اوس ورته وایم چې انزرټ وکړه، انزرټ ا شیټ، یو مکمل شیټ راکړه. اوس دلته څو شیټه شو؟ یو دوه درې څلور پنځه، پنځه شیټه شو در سره. صحیح، دا شیټونه رینیم کیږي. مثلا چې دلته راشي ورته وایي چې رینیم کړه دا راته، مثلا دا شیټ ورکړه، دا د دې شیټ نوم دی رپورټ، د بل شیټ څه نوم دی، مثلا داسې شیټونه رینیم کړه. جدا مکمل شیټ غواړي، نو انزرټ دې ځنه څه کیږي؟ په دې انزرټ باندې پوه شولې. ډېر سمپل لیکلی، څنګه چې انزرټ دی هماغسې ډیلیټ هم دی.
یو سل ڈیلیٹ کا، مکمل رو ڈیلیٹ کا، یو کالم ڈیلیٹ کا، ٹول ٹیبل ڈیلیٹ کا، یو کالم ڈیلیٹ کا، ٹول شیٹ ڈیلیٹ کا. صحیح شو گور کم شیٹ کے چیز والا اڑی مرتے ہم ٹول شیٹ ڈیلیٹ کا در توئی واڑی ڈیلیٹ شو ہم یس ڈیلیٹ صحیح دے سارے شیٹ ڈیلیٹ کی گی. او کم کالم کے والا اڑی کم کالم یا رو ڈیلیٹ کا ول واڑی نو ڈیلیٹ تراشا صحیح مسن زدل تچر تو والا اڑی پدی یو رو کی والا اڑی مرتے ہم چ ڈیلیٹ دس رو دا رو ڈیلیٹ کا صحیح ڈیلیٹ دس کالم او ڈیلیٹ ٹیبل رو گانی یا کالمونه یا ټول شیټ ډیلیټ کا صحیح پدې پوښولې ورپسې فارمټس دی فارمټ دی ته وایي چې چیرته تا ټیبل جوړ کړی وي پدې ټیبل کې راځي نه ته وایي چې دا کم کالمونه سایز چې دی دا صحیح نه دی مثلا زه وایم دا دا هیډر دی دا هیډر می سلیکټ او فارمټ ترازم ورته ایم هایټ د کالم هیټ اوس فیلن څومره دی 15 کما سنځه دا یو اشاره 15 دی ک 15 لز دی فرض ک 15 لز دی کزه دا شل کم او دا و کی ولا گو نو دا کالم سایز زیات شو کړ صحیح په دې شکل کې ام دا غسه اوټ فټ تو دوباره خپل حالت تبوزا نو دا دوباره خپل حالت تبو صحیح شو ام دا غسه کالم وی د کالم پر اخوالی اته اشاره درې سلویک د زدا مثلا 12 کم اوکی ګوره د کالمونو سایز څه شو زیاد شو همدغه سیم سن کا ورته وی چې کالم دوباره خپل حالت تبوز نو دوباره به خپل حالت تبوزي سوري دا حالت نه دی دې د ویل شي اوټ فټ کالم ویټ اوټ فټ معنی څومره چې ټیکس دی پدې کې په کوم اندازې چې پدې کې ټیکس دی کالم په اماغه اندازې ځان ورکوټې کې تر څو هغه سپیس ایست شي اوس کزه پدې کې زیات وګد خدو کم نو بیا به کالمونه وګد وګدي ښا دا او که ډیفالټ کې نو په خوانه سایز ته ځي دا ای ډیفالټو اته شایره دومره نو دا ولګو په خانه سایز یا که ونه شو نو درته براشي ډیفالټ سایز به واخلي اته شایره درې سالوي بیا بدل تراشي په دې ځای کې به دوباره ورته اته شایره درې سالوي په ولي کې او دا به وکي صحیح شو نو هغه ډیفالټ درته خي چې اول د کم سایزو هاید هاید معنی دا کوم رو چې ما سلیکټ کړی دا راته هاید کا هاید څه د پاره کو یو رو د ډیر مهم خبرې پکې دي مثلا په دې کې زنه غوړندا شو شي ګوره او سوري دا رو زه غواړم چې هاید کم نو دل تر اشه ورته وای چې هاید کا چې شه درته هاید کی هاید دا غرو نو دا رو بس هاید شو یا اندغه یو کالم دی مثلا دا کالم زغواړم چې شو نشي ام دې کالم کې ولاړم نو ټیبل کې ورته وایم چې هاید کا هاید کالم ګوره د هاید نه مراد دا چې دا ډیټا ډیلیټ نشي ګورې پاتې دي خو یو وخت پورې دي نه چې کوم وخت کې ضرورت شو بیا به زه دوباره غواړم نو چې کله غواړو دلته به بیر ترازو هاید د ځلې مون ان هاید کو کرو دی هاید کړي ورته ورو ان هاید کا او ګه کالم دی هاید کړي ورته وای چې کالم ان هاید کا صحیح شو په دې شکل کې بتا د سکی رو او هاید شوی کالمونه مرته دوباره راوړي همداو او داو صحیح او که څوک غواړي چې ټول شیټ هاید کی هاید شیټ اوس هغه ډیټا هغه هیڅ هم نشته اوس که یو کس وایي چې دلته یو هاید شیټ دی هغه دوباره ان هاید کنه دوباره به ته 5 شیټ 5 چې دی هاید دی ډو یو وانټ اټ یس here it is sai no padesh shakal ke taas de jana cha kawale she kara asal she rename sheet mana us padesh sheet ke mung che waladi kum nu mi de sheet 5 warta de sheet ta num war ko khan che she salary slip da sheet che de khan de salary ya de maash slip de biam de se razu wai che type color type color mana da چې په دې ځای کې به دام د خان سالری سلیپ وي دا بم د خان سالری سلیپ وي دا بم بي دا بم بیا نو که رنگونو کې ځان ته غواړي چې دا آسان کې بیا دل تراش ورته ټیپ کلرز هم دي تا ورکه چې زه پوه شم چې زه مثلا یو کس تم هغه شین رنگ چې لري اما هغه سالری سلیپ پرنٹ کې یا هغه سور رنگ چې لري ان هغه سالری سلیپ پرنٹ کې ګوره دا شیټونو دا ټیپ کلرز ګورې دا ټیپ کلرز تاسو کوم ځای نه ورکه ته همدغه زینه ور اضافه کولای شي پروټیکټ شیټ کچېری کم شیټ ترازی پاسورډ ورکې چې پدې کې څوک انټری ونی کی یا ډیټا کې وغیرہ وغیرہ نو دا پروټیکټ شیټ لګې پدې کې کم شی پروټیکټ کې
سیل فارمیٹس کالم رو کی انزرشن رو انزرشن ہائپر لنک ڈیلیٹ کالم ڈیلیٹ رو کم شیان کے تو ٹک مارک چلگے چکم دی دس ٹک مارک دس ٹک مارک او دل تدی پاس ورڈ کی 1 2 3 4 5 صحیح شو او دا می دسے اوکے کا بیا می 1 2 3 4 5 ورک او دا می دسے اوکے کا گورے کم چی ٹک مارک کو اگا با کار کی چی ٹک مارک نو کار بن کی مسا ناوے کی کم شیانو بن شو کنے بھی زیادہ راغ شیان چی ال تما ٹک مارک کڑی واغا پی بن شو او چی کم منو ٹک مارک کڑی آغا شتا دے وز منا پروٹیکشن د کم زین لگو پا شیٹ باندے پروٹیکشن د دی زین لگو ان پروٹیکٹ شیٹ زوائی مچی دا کس دی ٹول کارنو کی نو 5 دا دا پاسورڈو دوبارہ ورکا اسو گرہ ٹول آغا کارنو چی پا خواہ نشو کولے اسی کولے شی صحیح وغیرہ وغیرہ پکی دوبارہ آن شو ہم دے کسی سل تا فارمیٹ ورکے سنگ چیو شیٹ تا ورکا سل سلیکٹ کا ورکا فارمیٹ یا پاسورڈ ورکا ہم دے کسی سلونا فارمیٹ کا دا آغا لسٹ دے کم چی مخ کی ویلی یادم دے کم زیگی ویلی فانٹ کی الائمنٹس کی نا فانٹ کی ویلیو دا الائمنٹس میں در تا ویلیو فانٹ میں در تا ویلیو بارڈر ہو فیلو پروٹیکشن ہم دا اس راغی تاسے ہوکا صحیح دا نو دا ہوتا سر پا ایکسل کی دا سلورو مروز درز دا فارم ٹیبل نشرو تر دیزے پوری دا بلو رز درز بس سم واتو سم بھی